د روانې دوبۍ ته او یې لګه مرته دا ولي ارو بس برخصه جوزا ما دوبۍ ته بیا راشه ما ته بوله زو دوبۍ ته لاړم سلام وګړي دا سلام نو چلو ورو اوس اسمه چلو ورو واجب ورو چلو ورو Papa, do better, Archie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Munga darawani do better. Awe ilaga mirza dawli. Aru basi khabar. برخصه؟ ایلگا مسلمانه داره چه میزه خبایی؟ ده بابو بازی؟ ها تو برخصه جاری؟ ایلگا مرسه بو ده برخصه جاری؟ ها ده قوم ده ورده و ورده ده ده 1950 جنگ ده طول توپه که تمانچه رئیس ده مونگزو دوبای بطا کهو ده سی حل ده مسلمان ده خواهد تک علا سعودی ده ده راگرم خود ده سی رسپانس ما نده ده خوری ده سه حل ده بس یارا انسان شویلی برای انسان خراب دی بایی دوبای والی دو گو رای ستانسو می نمونو و دا دی کلیوالو دا می نمونو عدل سیب دا دی اوخ کجی کم دی دی مونگ اصلا شویلی یارا سڑی بیل بور سیریس بجرا دی دوبای والی تاسو انتظار کوئی دا میڈیکیر بی انشاءاللہ مونگ پتا کو او دا دی پتی نپس مونگ درزو دوبای تا نوزا مونگ سروس ہے وتل دې ګراني همیشه چې موږ له دې کې نوزو نو ډېر په جړا باندې وزو ځکه چې موږ د پتی شهر مسافر یو خدای ټیم مسافر نه ده زو قاعده ته مې سیس نه زو قانون دا خو ارشي وی جاړي روان دي 25 26 روز لا او ته به ویچارا دوه تمون نه دوبه میشن باور لګی چې دوبه وتا زو پتا کوي بس موټروی ته روختلو د مازګر مانځه ټیم او ټول ملګرو منځو کو او زموږ سپورټس روان دی ایرپورټ ته ایرپورټ نه پس بس تاسو خواله درځو دوبۍ ته درځو دلته ځو د خپل سپانسر ډېر زیات شکرګزار یم ملاک انډریل بورینګ کمپنی چې کوم زموږ ملګری دی زولکرنین بای د هغو د تعاون سره زموږ دوبۍ دا ټریپ ارګنایز شوی دی او موږ روان یو دوبۍ ته د هغو کار څه دی هغه تاسو دې ویډیو کې وګورئ څنګه چې تاسو پته زو یوازې دوبۍ ته نیم روان زما سره زما درې ډېر نږدې ملګري تاسو سره تعارف وکم عرفان بای ندیم بای او بیسټي دا موږ سره روان دي دوبۍ ته دوه میولې د لیره پسترو کې غړ غړ یو تاسو غل بال د کوم لیدبې دا څه ګیم عرفان بای مز د کور نه راوته لکه خفګان دغه وکنا نه ته کوم مزور الله وانه رو ته خو روان یا هم کنه چې کور نه چرته دي سنوي وتی کنه لکه پیله زللې مونږ مطلب چکر لزو خو او ګران ډیره ګران کنه او بقای من ندیم وځ ندیم بای په سر کې غړ غړ یو خو ندیم بای دې څه کمالات ډیره خبرې مونږ په پاکستان کې ډیر ټورز لګولې د دومره پروام نه خو چې دې د لماسو شو چې یار د ملک نه بهر زو نو خوشاله ډیر زیات چې د طاهر بای سره ټور دې ډیر خوشاله خو چې کله د کور نه راوتو او کله مور او پلار خو یې نورو دام پر خودل نو یقینو کې ډیر زیات خفو او ډیر زیات ماشومان چې پر خودل نو واقعی چې یاره دی مسافر چې څومره دی هغوی ته زه سلوک کوم چې یاره دا ډیر زیات ګران کار دی مسافرۍ چکر ل روان یو واپس پر راځو 10-15-20 ورځې به تیرو خو زو
داغه کسانو لته قتل غواړي چې کم په کلونو کلونو باندې د مرګ نه بهار او مسافرۍ کې ډېر ګران کار دی الله دې په ټولو باندې رحم وکړي ډېره مننه ندیم جان بیسټ ساقو ایکسپیرینس ته را د کلنه د بهر وته بهر ملکونو ته مدارته و چې دا نه نه چې کم د کور وته دا سفر پروګرام رزه تقریبا واته کله پس د ملک نه بهر روان یم نو حقیقت خبره دې چیرې ډېر ګران خپل وطن خپل کلی خپل مور او پلار خپل بچی پرې خوذل ما سره د مسافرانو ډېر احساسي په خپلې مسافری کړی دا نو ګران ډېر د خپل وطن مونږ خو چکر لزو په الله دیو کې چې زموږ د وطن خښ او زموږ د ټول مسافرونو واپس د خپل وطن ته راشي وای دې درالو د دوبه ملکانان چې کوم دی د دوبه د دوه مخې مخې وږي شو فلایټ ته د ما خیال دی 15 غنټه شته او ندیم به ویږي به د خوراک اهتمام په اسلام آباد کې انتظار شته کنه یار ډیر زیات خبره تایر بای دغه ما ستا سره چې یم ډیر زیات خوشاله خوشاله ام کته نه وینم زه بیا دوبه مو به ته نتلم د پاکستان موته ما او چې تر سره نو د خوشاله مطمئن یم لکه د سي ناشنا سړی دوبه ته ځي چلته بسې څنګه چل بی نو زما زړه ډېر زیات مطمئن دی چې دا طاهر سره روان یم اورې سه غبراهټ او یادی صدغه راته نه پیل کیږي اورې چې زستا سره روان یم زه تا غولم نه نه شو کور ته خبرې کې دا څه پروګرام دی شو بچی می دی یار صحیح ده تر هغه لا وته نه دی ته بچی یاد شي وی دی الفان بی ته نه ته یار ته غلا په پاکستان کې ته بچی یاد شي نه ټلیفون یې کړو دا یو سره نو ملو شو وی کنه زه سره زما دوزو پور دې زړه ګډوډ دی او کنه یار هغه سره مې خبرې کولې او شو اور سره خوشاله یم الحمدلله ځوانان دوبه ته ځي د پاکستان نو ته نه دی او دا وګوره نمبر 1 دیم د کور سره لګیا نمبر 2 هغه د کور سره لګیا او د موبایل بس راغستو والے شنار سو شو لو کلیر بیګونه میګونه پرې خو دا دا سخت مقام ور بيد الکان رډس تو دي تو کر دی امیګریشن کلیر شو بس روان یو ویټینګ هال ته تقریبا ګنټه نیمه پاتې د فلایټ ته بس زمون سره اوسه کړه دوبه نه خوندونه خلې او کتین اخلې نو به خو حساس ودا خو زمون خدا وینه چې زمون سره اوسه دیم به زړه دې سکړی مړ کیږي یار زړه مې لګ دې درځي کراچۍ ته دتله ما سیرین ایرلاین هغه کوم دا مې دویم ځل خو زړه مې لګ لګ درځي یا ټو ان دی ریر فور ان دی سنټر اند ټو ان دی فورورډ لیسن شو یار دلې یار دلې نه وینډو شټرز ار اوپن فور یار دلې یم دا انستراکشن وین وې چې را سینې ته خدای مکه سم مسله به چې په کوم طرف په دنګ وو او چې تاسو یې کاست کوم سټوار کوي چې تاسو مل حاجی سه فلمو لا دې ایراکیشن اصل زه وکړې مړې لګې نه نو ولې نه سرور درځي ثانک یو فور اټنشن رورو خیر ده چې دې نه درځي ها نو کنه یار بس دا شی پړاو ډیر لاړه کړو نو بس یار زونه ټیک اف کې دوه ولدي
finally rosido bestie irfan aw nadim bhai nadim bhai khuduna kalime pasan mili di ki pata nahi lagi di nadim bhai pakhair rosede pakhair khiriyat pa niru rosede mabaz da alhamdulillah lak shukr ada ko ha ki ab yo ve ta pakhair ba niru rosede ma sha Allah dir khwali safar ذاتی مونږ روسي د ابو دابي ريپورت ته زما سره خوګ رور زما ملګری د مال تروز به جان ور سره زونګ ډیر خوګ ملګری سمیر سمیر کنا شمیر کاکا او زما انکل کاکا زما سره دی ابو دابي تر روسي د احساس مونږ دا نه محسوس کوو چې پر دې وطن درالو د ځخکار لګه چې د مردان نظرې په خبر ته لړشي او انتظار دې ملک انتظار وایي او نو ډیر خپل وطن دی د وطن دم د کوم مقصد د پر راغلي زون سروس ان شاء الله ورس پورز به تاسو نه ویډیوز راوړو د دې مسافر حال د دې مسافر سند به تاسو خاينو وسخه کافی ستړي شو زوبه ډیرې تل کې آرام کو او تاسو سره بونګه سبا ملاقات کو خزمونګه دا غاړې دي دا ماشا الله هر بزو بزو آرام وکاو او بیا به سره غپ لګو ان شاء الله ناستی دام ناستی اگلی اول از پروتی ترخان دایی ناستی اول اگلی ناستی پا خیر را ورسی دا همزدار ناستی خوش را دیخم